بس دا تاسو هغه وی دا مسافر راسته ډونیشن هم موږ مرګره دی هغه ته په کې دا کا جخته زمانه ته نیکه مال او وشي پوس او برمنګم کې ده ولاله زمانه ته موږ بل تر بور ده ا موږ سه نروې نه ده وخت ده هغه ته سیات ویر کی ځکه چې هغه ته دا کا هغه په هغه موږ چې کوم کنه هغه واس ټوخی دی نه تاسو سیس اور اور اسی بس موږ ورته خپل هغه کو کوشش موږ به او الله تعالی دې هغه مسافر ته هدایت پیر کی چې کوم د تاسو د خدمت کې پورا هغه کو مولانا صاحب اوس تر ته دوا صحیح وکا اوس لاس اوچت کا دوا ورته وکا ځکه چې دغه خلکو پیسې وي او پروردګار دې هغه ته اجر عظیم مير کی چې د کومې د جمعه ته تاسو ته وکړ کړي وي راوستې امين امين تاسو ته پوره کولی صاحب دوا مو که کول مسافر استاد جی سیمنٹ میں وګرځم څنګه بس دا دی نور به درته راضی مې تاسو سره کامیا پیشه کی دا څنګه رااله بس هی استاد ټیک ټاک الحمدلله الله لاک لاک شکر دی او بس دا غادر څه استاد جی دا ورچه دا ته دغه دا غادر کوم دغه مې مرګری بعد ټیم کې موږ نه تپوس کوي نو څنګه رالم دام وګرځي دلته دی هغه لپاره جمعات لپاره بس دا پلستر او لینډ دین دی چې دام وشي بیا پهلونه مربلې دي چې څه د واسطه کېږي عزیزانو هغه نه کېږي نو څنګه راله د جمعات لپاره مو راغوښتي وه دا تقریبا چې وا دام ورته راله هلته بیا ورځي ورته نو ته راپې بیا ورته جوړه کوي بس چې کومه ده الله مې مونه مراو غوښته کمز کم دی چې کله چې کومه ده دلته کرونا ده خو بس هغه نه هم کراو غوښته هېڅ نه کوم بس دواګانې په کې مسافرو ته کوه چې تاسو کوم څیز دی الله دې آباد لري آباد دې خان لري تاسو هغه بچته جومت چوک ته په پرده راووسته لکه د خلک آباد بس ته تاسو خوشحاله شئ بس په دې کې
د دین هغه د نفتیا د علمان جوړ کی داد بس دا علم چم سم خبر او کا او دې من می دوا ورته او کا دوستانو دې پر استری شروع دی وختي تیر وا او شیر ول افتر کا پستر کا تا اکثر کوشش دا کی چې تاسو ته وشه د تاسو کومه مانات راسی ډونیشن نسی دو غریبانو جمعه پر راسی په دې کوم مدرسې مګه کی او ماشومان په کلمان جوړی جو بس الله دې تاسو ته اجر عظیم دیر کی زکا چه اخرات گاٹا ٹول اللہ تعالیٰ پدو سی جنو کیشی دی بیمار و دی خوار خیال با موسا تو پدے کی جکو مجھ میرا بانی ادا کہو مجھ دی برمنگم مرگر دی اللہ دی خوشحال ساتی آگے ہم راستہ ہو دی جکو دونیشن راستہ والا آگے آگا مطابق کار شروع دی سی مجھ جکو دی مجھ وقتا را راستہ ہوئی سوکا بازاس پینخاک کے دی نو چې کوم دونیشن تاسو راسي هغه مطابق موږ او هغه ټول دې نه شګه دې کومه دا هغه له بعد نه هغه د کوم ورکر دې دې کوم ځکه چې موږ کوشش کوم دا خاور را شګه راوړا او بس شګه دې کومه نه مته نه نو وستا او دې هغه د پاره پلستر پلستر شروع دي الحمدلله تاسو ته اون په دې ته بده هغه هغه جوړي جو هغه سیمنٹ ټکول دی او وردی دي مده مجه ده که بعد پاره چه کومه چندا تاسو راسته وری د الحمدلله لا ده قبول او منظوره کیو بس پدې دا چل چې ده کوم مربل او ټیلونه لاګي دا ورته د ابداس مات ابداس جوړو ده پاره سی جوړ کو او ده پاره د دروازه مروازه ورته بعد ته هغه کوم خو چې کله دو اوس کمپلیټ شي لکه لا ده کمپلیټ کی زکه چې دا سیمنٹ چې کوم دي دا ضروری لاګي دا سی جوړه او بعد هم ورته بوجا او ورځي او چې دوی بوجا دي هم ورته ورځي هغه دا وا پهل لم ده کې استاد او بس تاسو د خدای آباد او ویدان ساتي دي نو بعد د په بل کلیپ راسم په کلیپ پر ته ذکر راسم چې تاسو به یو بینه مو زه د تاسو غاش یلاره زو چې کومه ده ارته مو